نن راځو د امریکا هیواد د سکل ورکر ویزې یو نوې برنامې په اړه تاسو سره مکمل معلومات شریکوم. نو لکه څنګه چې تاسو ته معلومات دی چې د کال نوې کېدو سره سم د هر یو هیواد یعنی په څومره هیوادونه چې دغه لیبر شارټیج سره مخامخ دي، فرض مثال په اروپا کې بعض هیوادونه دي، امریکایي هیوادونه، کاناډا او یا نور هیوادونه چې هغوی د کارګرو کمښت سره مواجه دي. همیش کارګرو ته هغوی ضرورت لري چې دلته کسان راشي تر څو هغه پوزیشنه چې کم هغه مسلکي کارګرو ته ضرورت لري، نو هغه برنامې د کال شروع کېدو سره سم هغه برنامې خلکو ته وړاندې کړي. نو ما هم وغوښتل چې هغه برنامې لومړی د کال د شروع کېدو سره سم هغه برنامو باندې زه کار وکړم چې هغه برنامو کې افغانان وکولی شي چې هلته ثبت نام وکړي او هغه ویزې په اسانه توګه ترلاسه کړي. هغه ویزو له جملې څخه هغه ورک ویزې دي او یا کاري ویزې دي چې تاسې کولی شئ دغه ویزې ترلاسه کړئ. نو نن په دغه ویډیو کې د امریکا هیواد د سکل ورکر ویزا د EB3 او یا امپلایمنټ بیس امیګریشن تھرډ پریفرنس، نو دغه ویزا باندې موږ خبرې کوو چې دغه ویزا تاسې څه ډول کولی شئ چې تاسې ترلاسه کړئ. نو کم قوانینو لاندې تاسې کولی شئ چې دغه ویزا تاسې پروسس کړئ، کم شرایط ورته ضرور دي، له کم ویب سایټ څخه تاسې کولی شئ چې اپلای وکړئ، څه ډول باید تاسې اپلای وکړئ، نو دغه پوزیشن او یا دغه رول تاسې په کم ځای کې تاسې پیدا کړئ. نو نن راځو مکمل خبرې په همدغه د EB3 سکل ورکر ویزا باندې موږ خبرې کوو. نو راځم د دې په هر څه کې هغه سټپ بای سټپ مکمل تاسو سره شریکوم چې په اول سټپ کې څه وکړئ، په دویم سټپ کې څه وکړئ، په دریم سټپ کې څه وکړئ، په څلورم، نو همداسې تر اخره پورې چې تر څو تاسې وکولی شئ دغه ویزا تاسې په اسانه ډول خپله تاسې ترلاسه کړئ. نو لومړی راځم دې ته چې د دې هغه شرایطو باندې غږیږو چې څوک کولی شي دغه ویزې ته اپلای وکړي او څوک ورته واجد شرایط ده. لومړی که هر پوزیشن ته تاسې د همدغه EB3 ویزې بخش کې تاسې اپلای کول غواړئ، په لومړی سر کې دغه شرایط باید تاسې ولرئ چې په هغه شرایطو کې لومړی باید تاسې په هماغه کار کې پروفیشنل باید تاسې واوسئ، حد اقل 2 کاله باید تجربه ولرئ په هماغه بخش کې، سترانګ ایجوکیشنل بیکګراوند باید تاسې ولرئ، یعنې ستاسو هغه د تعلیم هغه بیکګراوند باید حد اقل ښه اوسیږي، ښه فیصدي باید تاسې ولرئ، او همدارنګه یو څو ټریننګونه باید تاسې اخیستلی واوسیږي په هماغې بخش کې. بیا راځم په دوهم بخش کې چې بیا تاسې باید هغه پوزیشن باید تاسې پیدا کړئ. نو چې کله تاسې خپل ځان تاسې مطالعه کړئ چې فرض مثال په دغه په یو بخش کې که هر بخش کې تاسې درس لوستلی اوسیږي، د هر چا مسلک معلوم ده هغې ته، نو په همغه مسلک کې فرض مثال 2 کاله تا کار هم کړی ده، نو همغه مسلک کې ټریننګونه هم تا اخیستي دي، نو هر څه دا کم یعنې فرض مثال ستا فیصدي هم ښه ده، بیا هغې نه وروسته ته ځې همغه رول ته پیدا کوي، همغه پوزیشن ته پیدا کوي چې په کم پوزیشن کې ته مهارت لري. نو دا چې دغه پوزیشن تاسې څه ډول پیدا کولی شئ، نو دغه سکرین شاټ تاسې ګورئ. نو همدغه سکرین شاټ کې بعضې دغه ویب سایټونو دغه نومونه چې تاسې ګورئ، نو په همدغه ویب سایټونو کې تاسې کولی شئ چې دغه پوزیشن تاسې پیدا کړئ. نو دغه د دې ویب سایټونو لینکونه هم همدغه ویډیو په ډسکرپشن کې هم تاسو سره زه شریکوم. نو څومره معلومات چې زه تاسو سره په دغلته په ویډیو کې تاسو سره شریکوم، د هغې ټول هغه یو په یو ویب سایټونه چې دلته زه تاسو ته ذکر کوم په ویډیو کې، دغه ویب سایټونه ټول تاسې همدغه ویډیو په ډسکرپشن کې هم تاسې پیدا کولی شئ. چې کله پوزیشن هم پیدا که، بیا هغې نه وروسته ستاسو دغه کم ډاکومنټ چې دي، نو دغه ډاکومنټ ته نو دغه ډاکومنټ به تاسې یو ویب سایټ ده د ویز په نوم، ورلډ ایجوکیشن سروس، نو دغه ټول ډاکومنټ به تاسې واخلئ، همدغه ویز ویب سایټ ته به تاسې اپلوډ کړئ. نو دا چې دغه ویز ویب سایټ ته تاسې ډاکومنټس ولې تاسې اپلوډ کړئ، ځکه چې هر وخت چې تاسې کاري ویزو ته تاسې اپلای کول غواړئ، دغه سکل ورکر ویزو ته، نو دا عموما هر یو مملکت دپاره دغه اصول دي، هغه که د استرالیا ورک ویزه وي، هغه که د امریکا ورک ویزه وي، هغه که د اروپا هیوادونو ورک ویزې وي، نو په عمومي ډول دا یو اصول لري چې هر وخت تاسې پوزیشن پیدا کوئ، په لومړی سر کې به تاسې چې څومره اسنادونه تاسې لرئ، تاسې هغه اسیسنګ اتھارټي ته به تاسې خپل دغه اسنادونه به تاسې اپلوډ کوئ. هغه اسیسنګ اتھارټي ارګنایزیشنز بیا هغه فرق کوي، هر یو بعضې هیوادونه خپله فرض مثال د اروپا د استرالیا چې د هغوی ځان ته خپل اسیسنګ اتھارټي ارګنایزیشنز لري چې تاسې کولی شئ اسنادونه هغې ته تاسې اپلوډ کړئ، او دلته تاسې یو داسې ویب سایټ تاسو ته درښیم چې دا بیا ټولو ته دی، یعنې ورلډ ایجوکیشن سروس ده.
که چیرته تاسې ستاسو اسنادونه د ورلډ ایجوکیشن سرویس لخوا تایید شول بیا هغې نه دې نه مطلب دا دی چې دغه پوزیشن ته ستاسو دغه اسنادونه بیخي الیجیبل دي یعنې تاسې بیخي واجد شرایط هستئ چې دغه پوزیشن ته تاسې اپلای وکړئ نو دغه اسنادونه به تاسې واخلئ نو د دې ویب سایټ د ویز ویب سایټ لینک همدغه د ویډیو په ډسکرپشن کې هم تاسو سره زه شریکوم نو هر وخت چې ستاسو اسنادونه د ورلډ ایجوکیشن سیستم لخوا پاس شول بیا هغې نه وروسته به تاسې 2 فورمونه ډکوئ لومړنی فورم چې دغه اپروቭ لیبر سرټیفیکیشن ده چې ETA 9089 ده بل پیټیشن فورم ده چې I-140 فورم ده نو دغه 2 فورمونه به تاسې ډکوئ د دواړو د فورمونو د ډکولو څخه مخکې به تاسې لومړی په امریکا کې یو کمپنۍ به تاسې پیدا کوئ چې هغه تاسو سپانسر کړي اوس د ډیرو ذهن کې به دا ګرځي چې آیا په امریکا کې موږ یو کمپنۍ څنګه پیدا کولی شو چې موږ دغه کې هغه سپانسر کړي دا ډیره اسانه طریقه ده نو تر ټولو هغه سختترین مرحله دا ده چې ستاسو اسنادونه د ویز په ویب سایټ کې دغه شي قابل قبول شي او یا پاس شي نو چې کله ستاسو اسنادونه د ویز په ویب سایټ کې پاس شول دینه دا مطلب ده چې تاسې مکمل الیجیبل هستئ چې تاسې دغه EB3 ویزې ته تاسې اپلای تاسې وکړئ نو چې کله ستاسو اسنادونه اکسپټ شوي وي بیا هغې نه وروسته دغه سکرین شاټ چې تاسې ګورئ چې دلته دغه مختلف ویب سایټونه دي چې او دغه طریقې دي چې تاسې کولی شي په دغه طریقو باندې په امریکا کې تاسې کوم کمپنۍ پیدا کړئ چې هغه تاسې سپانسر کړي EB3 ویزه چې کوم یو ده د دې د عمومي شرایطو څخه اصلي لومړنی شرط دا ده چې تاسې اسنادونه همدا د ویز په ویب سایټ کې دغه شوي وي په دغه ارګنایزیشن کې پاس شوي وي نو چې کله پاس شوي وي نو تاسو ته بیخي هغه لاره اسانه ده هغه لاره بیخي تاسو ته جوړه شوې ده نو تاسې فرض مثال په کولی شي بیا په ګلاس ډور کې په انډیډ کې د لینکدین د طریقې نه او دغه نورې طریقې چې کوم دغه ویب سایټ دغه کې سکرین شاټ کې تاسې ګورئ نو تاسې کولی شئ چې په امریکا کې یو کمپنۍ تاسې پیدا کړئ چې تاسې ورته وښایئ چې زما اسنادونه چې کوم یو دي دا په ویز په ارګنایزیشن کې پاس شوي دي او دغه ریلیونټ کوم ایکسپیرینس چې ورته پکار ده کوم ایجوکیشنل بیک ګراونډ چې ورته پکار ده خصوصا همدا د EB3 ویزې دپاره ټول دغه شرایطو سره زه برابر یم او دغه زما اسنادونه هم اپروف شوي دي بیا هغې نه وروسته هغوی ستاسو اسنادونه ګوري چې کله یې وکتل نو طبعا هغوی بیا تاسې سپانسر کوي نو چې کله تاسې کوم کمپنۍ پیدا کړله چې تاسې سپانسر کولی بیا هغې نه وروسته همغه کمپنۍ نو دغه 2 فورمونه چې کوم یو دي هغه فورمونه هغوی فایل کوي لومړی همدغه اپروቭ لیبر سرټیفیکیشن ده هغوی فایل کوي چې کله دا یې فایل کړه بیا هغې نه وروسته دغه پیټیشن فورم ده نو دا فایل کوي چې دا یې فایل کړه بیا هغې نه وروسته بیا DS-260 فورم چې کوم یو ده بیا دا ډکیږي نو چې کله دا هم ډک کړه بیا هغې نه وروسته به تاسو ته به ویزې دپاره به انټرویو تاسو نه اخیستل کېږي انټرویو دپاره به تاسې سکیجول کېږئ نو تاسې انټرویو به ورکوئ او بیا هغې نه وروسته ویزه به تاسې ترلاسه کوئ